آخری وقت جانان کا بیا دنیا پتے دمان کارا دے مناسبی چتن مخ رتا کارا دے جدا کے گمال تانا کارا بیا بچاڑ جمشید خطا بنایم اے زمان در ارمان کارا دے کفن میں خور کرے پمخ کفن میں خور کرے پمخ خلق جانان را نغے زما دسوی زڑگی آغا درمان را نغے زما دسوی زڑگی آغا درمان را نغے کفن میں خور کرے پمخ خلق جانان را نغے کفن میں خور کرے پمخ شان قتل ورتا وزل قدن کچھ میں لکشان قتل ورتا لکشان قتل ورتا حغا دکانی نسخت قدر سندان را نغے حغا دکانی نسخت قدر سندان را نغے زمان دسوی زڑگی حغا درمان را نغے زمان دسوی زڑگی حغا درمان را نغے کفن میں خور کئی پمخ خلق جانان را نغے کفن میں خور کئی پمخ قدم واخلی اسو قدم واخلی فضل میں پاتش ولو دغا ارمان را نغے فضل میں پاتش ولو دغا ارمان را نغے زما دسوی زڑگی حغا درمان را نغے زما دسوی زڑگی حغا درمان را نغے کفن میں خور کرے پمخ خلق جانان را نغے کفن میں خور کرے پمخ قبر خاوری وڑے دے آخری خدمت لا میں دزل خان را نغے دے آخری خدمت لا
مې دغړ خان را نه غه زما د سوي زړګي هغه درمان را نه غه زما د سوي زړګي هغه درمان را نه غه کفن مې خور کړی په مخ خلک جانان را نه غه کفن مې خور کړی په مخ کفن میں خور کئی پمخ خلق جانان رن غے کفن میں خور کئی پمخ خلق جانان رن غے زما دسوی زڑگی ہغا درمان رن غے زما دسوی زڑگی ہغا درمان رن غے کفن میں خور کئی پمخ خلق جانان رن غے کفن میں خور کئی پمخ